حقانی بلاخره مخ اخکاره کرده چه تازه ده تیر حکومت و بحرانیانو پا عرد چه ویلی جزیات هم دی ویدیو که گوری او چینل سبسکرایب کرده. ده افغانی طالبان و ده کورنه و چارو وزیر سراج الدین حقانی ده شنبه پا ورځ رسمی مراسم و پرمحال ده طالب واکمنه رئیس پا لومړی ځل خپل مخ و خود. حقانی ده امریکا لخوا لا نړیوال تروریست بلل کیږي. سراج الدین حقانی لا ده نړیوال ترهګر پا توګه ده امریکا متحده ایالاتو ده لټون په لیستونو کې قرار لري. هغه ده سلګونو تازه تربیه شوو پولیسو په مراسمو کې د کابل د پولیسو په اکاډمۍ کې ګډون وکړ چې دغه مراسم ځایي تلویزیون زونی چینلونو په ژوندۍ بڼه خپروله. تر اوسه پورې مخ په هغه عکسونو کې چې طالب چارواکو لخوا په رسمي ناستو کې خپرېدل پټ ساتل شوی و. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت د هغه د نیول کېدو په موخه د معلوماتو په بدل کې تر 10 میلیونه امریکایي ډالرو پورې انعام ټاکلی دی. په خپله وینا کې حقانی پولیسو ته وویل چې ځان رسنیو ته ښکاره کوي څو اعتبار رامنځته شي چې طالبان خپلې ژمنې پوره کوي. اصلي ژمنه په خبره د پخواني حکومت امنیتي ځواکونو ته د ګواښ نه پیښول دي. هغه زیاته کړه چې طالبان له امریکا متحده ایالاتو سره شوي د دوحې تړون ته ژمن دي. نړۍ د افغانستان لخوا نه ګواښل کیږي او طالبان یې په خبره د هیواد د ازادۍ لپاره مبارزه کوي. د متحده ایالاتو او ټولو نورو هیوادونو نړیوال ځواکونه د 2021 کال په دوبی کې له 20 کلن حضور وروسته د افغانستان څخه وتلي ول.